맛도 있겠네. 상해 조리 해리 스윙 조리 해리 맛도 되겠네. 상해 이게 이제 탑급 기념 라가다 치고 샤이 누구 태월이 라가다 تراب هغه شاعر ده چې شیر د روزي وسیله نه او استاد روزي وسیله کسب زکر زما هغه شاعر نه نفرت کیږي چې هغه شیر د روزي وسیله ګرځوي او ځان له وګټه ته په خیر ته مور ستل پردي ته لسی ستل بادری نه ده ستا کمال دا ده چې ستا شیر ځکه ملي ده ځکه تاثیر لري پدې کې ډوډۍ نشته او ست ډوډۍ په خپل لاسونو باندې د کسب لاله کوي او د دې پیغام څه ده هر چا چې علم علم د روزي وسیله نه ده د خپل خاورې د خپل خدای د خپل ځان د پیژندنې وسیله اوس په کوس وي نو زه په دې اراده تاته را دې کسب اهمیت نه ده کسب الکاسب حبیب الله کاسب دی الله دوست نو ته په دې نه چې شاعر یې ته چونکی کسب کوي نو دی الله دوست یې ځکه ته سم ان شاء الله کسبګر چې دی کسبګر یعنی که زه والی یم زه په دې کسب نه شرمېږم داود پیغمبر هغه کسب کوو هغه اینداد او دا د تا شعر چې تاثیر لري علت یې دا حکومت کوم سفارت والا تنخواہ